Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home of Biology. The class 8 science the awlane chapter de upadi ki awlane topic chide nervous system aw the nervous system chide da di chapter no hum de no se koi da bal pas di yo de nervous aw the balle system nervous take chide mun to pata da chikala munga pa depression ki yo ya chide mun sazil zu ya nashnaze ya chata munga interval zu no munga chide khapai نو داغه لپاره چې مونږ د نروس ټکه چې دا مونږ استعمالو نو کله چې مونږ سوچ کوو یا مونږ خپایو یا مونږ کنفیوز یو نو ولی چې کله مونږ سوچ کوو نو دا نروس ټکه چې دا داغه نه وته خو دلته کې د نروس سیستم چې د دې خپل مطلب دی لکه یو زمونږ دماغ شو یو زمونږ سپاینل کارډ شو زمونږ پوره باډي چې دا کنټرول کیږي د دې سیستم نه نو زګ دې ته ویل کیږي نروس سیستم اگزامپل مالیکول لکه څنګه پدیج کی مالیکل لے ہارٹ سٹوب یا مالیکل لے موونگ اپ ہینڈ دا دی مطلب دا دے چی او لوخے دے اغمگا پا وور بانے کی خودو او دا گرم لوخے چی دے نو دا مونگا پا لاس پانے چی دے مونگا نیسو نو دا گرم لوخے چی دے مونگا پا خپل لاس پانے چی دے مونگا نشو دیوے نو مونگا خپل لاس چی دے مونگا زر دا غین چی دے را استکو نو دا ولی دا دا چن اوشی چی کلی او لوخے چی دے گرمی اغمگا ونیسو نو زمونگا جسم چی دے اغا نشی برداشت کولے نو ڈائریکٹ زومنگا چې دا کم سکن دے د دې نه ډایرکټ میسج لاړ شي سپاینل کارډ ته د سپاینل کارډ نه بیا د میسج لاړ شي دماغ ته او دماغ چې دی هلته کې ډیسیژن کې فیصلو کې نو میسج راولیږي دیزی ته دې ته مونږ وایو ریسپټر چې کله مونږ تبدیلی قبلو د بهر انوایرمنټ نه د بهر ماحول نه هغه ته چې په کم سیس باندې مونږ قبلو نه هغه ته مونږ وایو ریسپټر نو زومنگا دماغ چې دی هغه ډایرکټ دی میسج راولیږي دا زمونږ دماغ دی زمونږ لاس ته ډایرکټ میسج راولېږي نو مونږ خپل لاس چې دی د ګرمې پتیلې نه چې دی مونږ دی خوږو نو دا د نرو سیستم چې دی کار دی ها دویم اگزامپل ما لیکل لې انسیکټس ان هند دی مطلب دا دی یا سرمه چې دی یا ماشه دی اغه زمونږ سرمن یا زمونږ لاس چې دی اغه وچی چې نو مونږ چې دی ډایرکټ پتولېږي مونږ چې دی ډایرکټ چې دی مونږ ټوپو دا ولی چې تبدیلی راشي دغه ماشه د لاس چې کله تبدیلی راشي نو دا زمونږ تبدیلی راشي ډایرکټ دماغ ته او دماغ چې په سلو کې نو زموږ جسم چې دی هغه ډایرکټ چې دی موږ جمپینګ چې دی هغه موږ شروع کو نو دا ولی چې دا نرو سیستم چې دی موجود دی هغه موږ چې خبرداري راکړي دا غینه بعد بیا دی د ډیفینیشن دی چې ارګن سیستم کیری میسیجز فرام ون پارت ټو انذر پارت زموږ په جسم کې داسې ارګن چې هغه یو سیستم جوړ کړي هغه زموږ د جسم د یوې حصې نه میسیج جوړي بل حصې ته او په هغه ځکه چې دی بیا ډیسیژن کیږي سپې سره کیږي نو هغه ته مونږ وایو نرو سیستم او دا نرو سیستم چې دی ډیفینیشن دی لکه د لاس نه چې دی میسج لاړ سپاینل کارډ دا سپاینل کارډ نه میسج لاړ دماغ ته بیا دماغ چې دی ډایرکټ میسج راولېږي د لاس ته نو دې ته ویل کېږي نرو سیستم ها وس نرو سیستم چې دی چې کله مونږ سیستم خبره کوو نو دا هغه بس بلډینګ بلاک لکه څنګه زموږ جسم چې دی د دې بلډینګ بلاک چې دی هغه دی سیل نو دغه شان دا سیستم چې نرو سیستم چې دی کم یونٹس نه جوړلې ناغه ته مونږ وایو نیورون نیورون په دې را روان لیکچر کې به موږ تفصیل باندې وایو چې نیورون چې دی دا څه کوي خو اصل کې د نرو سیستم چې کله مونږ وایو نو دا مونږ تقسیمو یو سنټرل نرو سیستم ته یو د پیریفرل نرو سیستم په سنټرل نرو سیستم کې چې دی زموږ برین او سپاینل کارډ راځي او پیریفرل نرو سیستم چې دی دا ان شاء الله په آینده لیکچر کې چې دی مونږ بیانو اوس نرو سیستم چې کله مونږ وایو نو په دې کې د ټولنې اولنې او د ټولنې اهم ځای چې دی ناغه زموږ د برین دماغ دا بیا چې موږ درې ځې تقسیمو بیا دا غینې علاوه چې دی سپاینل کارډ دی موږ چې د املا هډوکې وایو په دې کې 33 هډوکې دي چې هغه یو بل لږ دی بالکل په سیکوینس باندې په سیریز باندې چې یو بل ورغلي او دا غینې بعد چې دی زموږ نروز دی نروز داسې سیزونه دي چې هغه زموږ په جسم کې میسج وړي دماغ ته دماغ چې دی هلته کې بیا فیصله کوي او د هغه فیصلې د وجې نه د بهر نه چې کومه تبدیلی راغلي نه هغه تبدیلی چې دی هغه ختمیږي نو دا صرف د نرو سیستم چې دی ډیفینیشن او دا غو انټروډکشن او په بل لیکچر کې به ان شاء الله سنټرل نرو سیستم چې دی ناغه په تفصیل باندې وایو په دې مو شی نورمال ګرځو ضرور شیر کړئ. ټانک یو ډیر مننه.